فلانے د فلان کی زوی تاسو درود شریف وایي کنه وګوره ستا نوم بالا نه راځي هغه چې سرور کونین دربار کې کومه فرشته ولاړه ده ستا نوم حضور ته واغسته ستا د والد محترم نوم حضور ته واغسته اسی خبره خدا کنه مولانا سے داسې ده کنه ده دغه فرشته आवाज اوري ما وانه اورېدو فرشتي مدینه منوره کې واورېدو اس دیده کیوں مسئلہ پیخی برادر محترم و مکرم جناب علامہ سردار محمد صاحب عزت مآب علی جناب علامہ ذل اللہ صاحب نور درنو علماء کرام و مشایخ عظام اور مہمان خصوصی جناب محمد اسحاق خٹک صاحب لری او نزدینا راغلی درنو ملمنو جناب حضرت قبلہ مسلم کمال صاحب اللہ مسر زمان دوار جہانا خیستہ کا تا چستنگا ناسی تاسو خیر تا ناسی و خیر بملاوی گی انشاءاللہ یو دا انگریزی دا میاشت سپر لے دے چاگے تا شمسی سال بیلے شی او یو دا قمری سال سپر لے دے شمسی سال سپر لے اپریل کے رازی قمری سال سپر لے دا جنوری کی مرازی فروری کی مرازی مارچ کی مرازی اپریل کی مرازی مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر شاگی تدویلی شی ربیع الاول آگے تدویلی شی دس پر لے دی ڈنبیس پر لے دی نوڑان دی دس پر لے ندی راغلے دی تا ڈنبیس پر لے ہوئی دسمبر کی دسپرلی اثرات ختم ہوئی نومبر کی اکتوبر کی دسپرلی اثرات جنوری فروری کی دسپرلی اثرات ختم ہوئی اور دا اسلامی کال سپرلے چی دی دا متحرک تے دا سی ورز نشتے چی دا سپرلے پکے ندی راغلے دا سی میاش نشتے چی دا سپرلے پکے ندی راغلے دا سی وقتون نشتے چی دا سپرلے پکے ندی راغلے روجی میاشت رمضان المبارک عمر لگرمائی کیوی کہ کلا گرمائی کیوی آواز رانا گئے کل سپرلی کی وی او کل جی خزان کی وی دا شانتی دا سنگ چی دا رمضان شریف پہ دے طول کال کی گرزی دا سے ذکر مصطفیٰ پہ دے طول کال کی گرزی ذی الحجی میاشی دنو دا ظرف تے او پہ دی کی مظروف چی دنو گا حج دے او زمانی پا دو قسم دی یو ظرف زمان دے یو مکان دے دا حج دا پاردوار لازم دی ظرف زمان ہم او ظرف مکان ہم حج بل زنادہ کی التبزان رسے بل امیاش کے نادا کی گی ذی الحجی لبزان رسے رمضان شریف یو ظرف دے لوخی تا ظرف ہوئی او پدغی لوخی کی اللہ سیام خیرے چا روجہ و تویلے شی دا دی روجی فرضیت بل امیاش کی
नाराजी शाबान के रोजे फर्ज दी आवाज राना के शवाल के रोजे फर्ज दी कम म्याश की दी नो दारमदान शरीफ चीने दा ज़र्फ दे द देर पारा म्याश लाजिम दा और यौ द सरवर कौनेन जिक्र दे रोजा बल म्याश की लिखीगी हज बल म्याश की लिखीगी रबीउल अव्वल शरीफ दे दादा से ज़र्फ दे और पदी की चिकम मजरूफ दे कम सिज दे तो अगर जिक्र मुस्तफा दे आवाज मोहब्बत रा रहे आया जिक्र मुस्तफा दा पर वक्त दा बस सिर्फ रबीउल अव्वल की हुई द हुजूर अलैहि सलाम जिक्र अग वक्त के च वक्त ला न दे पैदा शेवे द सरवर कौनेन जिक्र आगे टाइम के केदल चिलामियाश दे कलुन ली पैदा शेवी लानवरो स्पोगमय न द पैदा शेवे लाउबू चपे नवे वहले ला द इंसान ओ द पीरियो द मलक नुम नो द हुजूर जिक्र हो यो वखरा रवान दे द कलुन शुमार बखतम शी द इंसानान शुमार बखतम शी द मलाइक को शुमार बखतम शी मुसमुन बखतम शी द दरियाबुन रवानगी बखतम शी द गुरुनु करार बखतम शी है सोग बपाती निशी जो वही अल्लाह दस बसोक पाती निशी यौ द सरवर कौनेन जिक्र दे चे सुकनो द हुजूर जिक्रो ब्याबम सुकनो द हुजूर जिक्र बदी कुरान करीम के लाहुल आलमीन फरमाई व इम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफक़हून हदीसहुम निश्चित दे कायनात के हिस्से सीस सेवा द दिन च अल्लाह पर जिक्र ल पैदा करे दे हर शे ना हर शे हर चीज की गंदगी मराजी दस मकान रजी चलते इंसान अस्तोग नम निशिकोले हर सेना हर शेना के अल्लाह द शान सा रखाई अल्लाह जल्ल जलालहू फरिश्ते से पैदा करी दी आवाज राना गए जिक्र ला सिशले पैदा करी दी जिक्र ले पैदा करी दी व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही फरिश्ते द चा जिक्र कई द अल्लाह जिक्र कई ठीक है जी रब न तबूज के मौला करीम दा फरिश्ते द चा जिक्र कई नो रब फरमाई दा जमा द महबूब जिक्र कई सुभान अल्लाह रब लादान फरमाई दा जमा द महबूब जिक्र कई और यवाद फरिश्ते ना रब लादान दा द मांजा अमर करे दे हो पखपल मुंजो आवाज राना गए वल से ताल्लुक द इबादत सर जो अल्लाह जल्ल जलालू द इबादत न मुनज़्ज़ह मुबर्रा दे वल चागा माबूद दे तमा पर खबर कोई गए ता द ज़कात अमर कई द अल्लाह द सर सकार ता द रोजी अमर कई द अल्लाह द रोजी सर सकार अलबत्ता ता द हुजूर अलैहि सलाम फजात दुरूद अमर कई और फरमाई के बंदा आवाज इतने जौ जमा मलाइक मुंगम पर सरवर कौनेन दुरूद वाई सुभान अल्लाह जल्ल जलालहू और दहाग फरिश्ते सकई आवाज राना गए दुरूद शरीफ भाई दागोबल पर इसमें क्या जोड़ दे दागोबल जी
پدیزمکه جوړ دی دا کم کتاب کې راغلی دی او دا کم کتاب کې راغلی دا مسله صرف دزمکه کې ده بل څه نشته بر صفا ماحول دی بس چې نوم فرشته ده هغه د حضور ذکر کوي او چې د چا محبوب خو هغه سبحان الله وایي کنه چې نوم فرشته ده اب څه کوي د حضور السلام ذکر وکړي او تاجدار حرم فرمایي چې مال ذکر پدریو لارو را رسی پدریو لارو د مدینه منورې جانان فرمایي کله چې زما بندا زما عاشق او زما محبوب زما د روزي خاطب ما باندې درود وایي دا دومره ورکوټه سړی نه دی چې د موبایل حواله کله چې زما بندا کله چې زما امتی زما د روزي سره درود شریف وایي زه اورما کله چې زما امتی په ما باندې درود وایي زما د روزه په خوا کې یو فرشته ولاړه ده تاسو داسې درود وایي دا یو درود خیر ده تاسو وایي چې د شونډو په سر وایي چې ستا غوږ وانه داسې یو درود شریف تاسو وایي د شونډو په سر بالکل درود شریف وایي د شونډو په سر اوموي لاس اوچت کړئ اوموي اوس وکې ده سرور کونین د مدینه منورې جانان فرمایي کله چې زما امتی په ما باندې درود وایي زما په روضه انور یو فرشته ولاړه ده هغه فرشته عرض کوي چې یا رسول الله فلانے د فلان کی زوی پتا باندې درود وایي فلانے د فلان کی زوی تاسو درود شریف وایي کنه وګورستانو باندې ناراضي هغه چې سرور کونین دربار کې کومه فرشته ولاړه ده ستانو می حضور تو واغست استاد والد محترم نو می حضور تو واغست اسی خبر خدا کنه ولا نه دا څه کنه دا فرشته आवाज اوري ما وانه اورېدو فرشتي مدینه منوره کې اورېدو اوس دې کې مسله پیخیږي چې یاره فرشته اوري د حضور مبارک لري نه ولي نوري سید محمد بن سلیمان جزولی رحمت اللہ تعالی علیہ پر ذکر مصطفیٰ باندې یو کتاب لیکل دی درود شریف باندې مشتمل دی دلائل الخیرات هغه کې د عقائد جهان یو حدیث مبارک را نقل کړي آقا و مولا فرمایي زد اهل محبت आवाज بخل اورما درائم زما د روزي خواته سره درود شریف وي حضور فرمایي زه خپل اورم لره نه درود شریف په بو کې لولي عقائد جان فرمایي فرشته مدینه منوره کې اوري اوري आवाज را نغه هغه چې کوم روزي باندې ولار دي دا روزي خاون څنګه دي هغه خدا سي محبوب دې ګلونو د معراج پشپا باندې د مدینه منورې جانان په جنتونو کې د قدم خستو د پړو چغاره وریدلو سبحان الله هر دا جنت کم لیکې دي اول اسمان کې نا دویم اسمان کې نا دریم اسمان کې نن نټه کې ورته ما مخ کې اوس مخ کې په ځای خیر دی ښا
सलोरम आसमान के, पिंजम के, शपगम के, ओवम के और अना के जन्नत के कम खाया उड़ा वहिया इंद सिदरतुल मुंतहा जन्नत सिदरतुल मुंतहा सर लगे दले दे ओम आसमान न बरा ओम आसमान ना सिदरतुल मुंतहा ची जिब्रील अलैहि सलाम अगर दिन बर निशितले आदम अलैहि सलाम ने तपूसु का आदम अलैहि सलाम फरमाई रब यौदे आदम अलैहि सलाम तारब लीदले दे मत जिब्रील अलैहि सलाम वेली दी इद्रिस अलैहि सलाम फरमाई रब यौदे इद्रिस अलैहि सलाम तारब लीदले दे मत जिब्रील अलैहि सलाम वेली दी मूसा अलैहि सलाम फरमाई रब यौदे ताली दले दे ना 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 खबर में औरी दिली दी लीदले में न दे यौला सली दी जरा पैगंबरान द ठोलो दा यो गुफ्तार चे मुंग रब लीदले ने दे ताजदार हरम फरमाई रब यौदे महबूब ता रब लीदले तो अकायदो जहान फरमाई कि जहां का पैगंबर ने कि मात जिब्रील वही कि रब यौदे ठीक दा वह माल जिब्रील अलैहि सलाम रोड़े लेदा खुदा मेराज पश्म में दलदा जिब्रील कता प्रे खेदे जब बड़ा बड़ा दल मा रब लीदले सुभान अल्लाह अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद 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 सतासे खबरों कम खबरों पर मजा मजा कहूँ करना महफल खुद मी नहीं देखा ख्वान खो बते अखले करना ख्वान बते ना ले ख्वान बते अखले करना जब यार दे मीने दे महबूब दे मीने दे और दे जिल्लुल्लाह से भी और सरदार मोहम्मद से भी अल्लाह दे दे दी वालिद मुहतरम सीधे उल्लो या इल्म खावंदो औला करीम दे दर्जात बुलंद की संग से द मोर प्लार दा जेदाद और कोर पर औलाद तकसीमी की दा से द मोर प्लार बरकातम को रे औलाद तकसीमी की अल्लाह जगह बरकत पदी तकसीम आमीन अस्तड़ी कोने न माशाअल्लाह तवज्जो बगवाड़म जी सासु जिन दे तरावलम चे फरिश्ताउरी आका मौला द मदीने मुनव्वर जानान फरमाई कल जमा उम्मती पमा बांधी दुरूद आई मारे फरिश्तगान रौड़ी माले जी सो जरिए पखपलावरम फरिश्ते औरी और माले फरिश्ती रौड़ी सो खबर इश्वे पखपलावरम फरिश्ता पा रोज़े अनवर वाला था अगए औरी और माले फरिश्ती रौड़ी दादरी खबर या साथे सवारी कौने द मदीने मुनव्वरी जानान ताजदार हरम व जन्नतुन की जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम न तबूस गई जिब्रीला जद चादखपो कशार औरम जद चादखपो अगर चादखपो कशार आवाज जमीन राना गए न चादखपो कशार औरी न ओए द सिने आवाज बसंगल औरी बकदरे ज़र्फ मिल जाती है सबको दौलत मस्ती दरी पीरे मोगा से कब कोई नाकाम जाता है दुमरदा चे संग लोखे दे रोड़ो नो अगुमरा खैर में मिलावी चे पमीना रागले मीना बौड़ी के पमीना रागले मोर हदीस मुबारक के रादी कना और सरदार मोहम्मद से चे सड़ी दे दी मजलिस सर बे ताल्लुक निवी नो अल्लाह बागा बखी आवाज आना के दा चा ताल्लुक के वसरनी से चागा बखी अच्छे दा चा ताल्लुक स्तन दिल खो बे इनाम पकार दे कला सुभान अल्लाह अगर चे ताल्लुक के वसरनी से खो बखना नसीब शवा
هغه چې څوک په مینا راغلی دی او دلته شپې سبا کوي نو په دې خلقو الله فرشتي گواه کوي. څوک گواه کوي؟ دا فرشتي چې دي سیاحین ملائک چې د اسمان تر دې ځنه لاړ شي نو دې فرشتو ته ضرورت شته مونږ الله ویني که نه ویني دا جواب راکوي ویني مو فرشتې سره راځي ماشاءالله ولې خدای ته د ګواه ضرورت شته الله ته د ګواه ضرورت شته ته به دا خبره کې چې دا فرشته ولا وړي نو معلومه ده چې پیغمبر یې نه وړي ته به دا وایې چې دا فرشته وړل کې زما درود شریف وړي مدینې ته نو دا رسول الله مبارک زما دا درود شریف نه وړي که چېرې دا اورېدی نو فرشتې ته څه ضرورت و هسې نه دا اواز په خدای ونه کړي چې مولا کریمه که تا زه لیدې نو فرشتو ته څه ضرورت دی تو خو ما وینې که نه فرشتې ته څه ضرورت دی ولې د الله نه څه پټ دي اوس چې چا جواب راکړه د هغه دې الله دواړه جهان اخیستی کړي د الله نه څه پټ دي نو هسې نه چې ته دا ووایې چې ګورې خدای ته پته نشته ځکه فرشتې راغلي دي فرشتې ولې ګواه کوي په ورځ د قیامت باندې چې کله الله زما ستا د بخښنې اعلان وکړي نو رب خو ولیدې په کائنات کې په لکونو کروڑونو مسلمانان شته که نه وی به چې مولا په څه دې وبخل نو دا فرشتې به ګوی ورکوي چې خلکو دا خلک د سرور کونین تاجدار حرم او د الله د ذکر محفل لتلی دا د الله جل جلاله داغه د محبوب د ذکر محفل لتلی نو د سرور کونین تاجدار حرم ذکر چې دی نو دا په یو میاشت منحصر نه دی خو بس چې وس دې کېږي په حضور درود وایا چې وس دې کېږي الله جل جلاله فرمایي ان الله وملائكته يصلون على النبي بشک الله طول جل جلاله او داغ ملائک یصلون صيغه د فعل مضارع ده او صيغه د فعل مضارع پیژنئ په دې د علما پوهیږي په دې جی علما پوهیږي فعل مضارع څه ته وایي حال او مستقبل دواړه حال اردو کې درې زمانی دي اردو کې درې زمانی دي یو ماضی ده یو حال دی او بل جی مستقبل دی په عربی قانون کې یو ماضی ده یو فعل ماضی دی یو فعل مضارع دی فعل ماضی خو ماضی شو لکه د نن نه د دې منټ نه وړاندې چې کم منټ و هغه اوس ماضی شو که نه لیکن